د شنګای همکارۍ د سازمان د غړو هیوادونو د بهرنیو چارو وزیرانو غونډه د نهې په ورځ په بیجنګ کې وشوه. په دې غونډه کې د جون په میاشت کې کیدونکې د سرمشریزي غونډې لپاره تیاری نیول کیږي. په دې غونډه کې په مهمو نړیوالو او سیمه ییزو موضوعاتو د چین په مشرۍ د یوې سیمې او یو سړک پروژې په بېلابېلو اړخونو بحثونه کیږي. د کینیډا په ټورنټو ښار کې ځایي خلکو پرون د ګاډي په برید کې د وژل شوو کسانو په یاد کې شمې بلې کړې او د هغوی د کورنیو سره یې خواخوږي وکړه. د ګل په ورځ د الیک مینیسیان په نوم یو 25 کلن ځوان خپل ګاډي په خلکو وخېژولو، لس کسان یې ووژل او 15 نور یې ټپیان کړه. برید کوونکي پولیسو نیولې دي او د پیښې په اړه پلټنې روانې دي. لرغون پوهان وایي چې په پیرو کې داسې دوه ځایونه موندلي دي چېرته چې 1400 کاله زاړه انساني اندامونه خښتي. دوی تمه لري چې د دې اندامونو د مطالعې سره به دوی ته د دغه لرغوني کلتور او په دې کې د اوسیدونکو خلکو د ژوند ځواک په اړه مهم معلومات لاسته راشي. په دې کې د دوه سړو او یو ماشوم اندامونه دي، 1400 کاله پخواني دي او د لیما کلتور د اخیری دور سره تړاو لري.